نه دا چې د ډېر لږ منفعت لپاره زموږ ستاسې ټوله پاکوالی سپېڅلتوب د خپل لږ ګټې قرباني کړي. مننه. جنرال صاحب زلمین مننه کوم. حالی از محترم نورالحق تقاضا میکنیم تا صحبتشان بکنند. با اجازه دوستای گرامی، ضرورت ایجاد یک نهاد افغانی در روسیه این یک کاری بود که تقریبا 15 سال پیش باید ایجاد میشد. متاسفانه در جریان این مدت 15 سال این تو یک سازمانی که جوابگوی تقاضای افغان‌ها باشه، این تو یک سازمانی که آواز هر افغان به او برسه متاسفانه وجود نداشت. ما یک نمونه مثال براتون میگم. یکی از دوستای ما که همراه ما کار میکرد جوالی بود در سواستوپول. این اتفاقا زندانی شد. از اتاقهای مختلف سواستوپول به نام کمیته مهاجرین، به نام کمیته کاری، به نام سازمان‌های مختلف خبر شدن که یک افغان در هیچ یک پرابلم دچار شده. برای ما تلفن میشد، چون این بچه همراه ما کار میکرد. برای ما تلفن میشد. من گفتم والله افغان‌ها چقدر مردم خوب است. خبر شدیم تلفن میکنم و هر کدامش که تلفن میکرد تقاضای از این میکرد که باید برشون پول داده شود و هر کدامش میگفت $3000 $4000 باید پول بدید که ما را خلاص کنیم. من گفتم در صورتی که شما پول میگیری خیلی ضرورت از این چی است که شما برای ما تلفن میکنید؟ پول خود ما هم داده میتونم. این یک مسئله دیگر دوست ما گفت ما و شما هزارها پرابلم داریم. پرابلم های مکتب، پرابلم های اسناد، پرابلم های شفاخانه، پرابلم های بی سندی و این تو یک ارگان فعال دائم الفعال وجود نداشت تا یک افغان آوازش به اونجا برسه. ما و شما باید یک سازمان ایجاد کنیم که در این سازمان اساسی سازمان پول و تجارت قرار نداشته باشه. چرا هر سازمانی که ایجاد شده هدفشون منافع شخصی بوده و دیگه این سازمانی باشه که ما و شما را با هم متحد بسازه. پرابلم عمده و اساسی ما و شما از هم دور هستیم. مسئله وحدت ما و شما است. با هر ایدئولوژی که هستیم، با هر اندیشه‌ای که هستیم، با هر قوم و نژاد و زبانی که هستیم، ما و شما همه ما افغان هستیم، از یک کشور واحد هستیم. ما و شما در یک کشتی سوار هستیم. ما یک روز امرای یک انجینیر ترکی بود که بسیار وقت در امریکا کار کرده بود، در اروپا کار کرده بود. من یک روز امروز در اینجا ملاقات کردم، امروز آشنا شدم. برای ما گفت که ما افغان‌ها را دیدیم، در امریکا دیدیم، در اروپا دیدیم، در ترکیه دیدیم، در روسیه دیدیم و هر افغان به شکل تنها هر کدومش یک شخصیت است. همش تحصیل کرده، همش مردمای بسیار هوشیار و فعال و بیدار است. ولی وقتی که شما اینطور هوشیار و فعال و بیدار هستی، خیلی کشور شما چرا این قسم است؟ چرا شما همیشه تمام نیرو و انرژیتون در مقابل یکی از دیگه، در مقابل همسایه، در مقابل کسی که صرف به خاطر زبان، مذهب، نژاد چرا مصرف میکنید؟ من برای از آدم سوال نداشتم. بیاین که در اطراف همین سازمانی که ما و شما با کمک خداوند امروز ایجاد میکنیم، همین ما و شما متحد شویم، صادقانه، دوستانه، از صمیم قلب کمک کنیم. نه به خاطر پول، نه به خاطر مقام، نه به خاطر کدام هدف دیگه. صرف هدف ما کمک افغان باشه. من شخص خودم آماده هستم هر افغان طفلش باید به مکتب بره، افغانی که در زندان باشه، افغانی که با کدام پرابلم دیگه باشه، آماده هستم داوطلبانه کمک کنم. و من کدام آمادگی قبلی داشتم. از دوستا تشکر از محترم نورالحق. حالا تقاضا میکنیم از محترم ویچار سینگ تا بیانی خود ایراد بفرمایند. د لوی او بخونکي خدای په نامه د ټولو حاضرینو په اجازه په خپل نوبت سره دا چې موږ تاسو ټولو ته معلومه ده
چې په افغانستان کې د هغې ورتپل شوي جګړې له مخې چې د افغانستان اکثریت ملتونه د هغه څخه ناقراره ناارامه وو او د خپل خوږ وطن څخه په کډو کولو باندې خارجي هیوادونو ته مجبور شول او له هغې جملې څخه موږ آل هنود هم چې د افغانستان اصلي اوسیدونکي یو د دغې ناوړه جګړو له کبله موږ هم خارجي هیوادونو ته مجبور شوي یو او په خارجي هیوادونو کې د مهاجرت بدې ترخې او خوږې شپې او ورځې تېروو چې له هغې جملې څخه یو تعداد آل هنود وروڼه په مسکو کې هم مهاجر او دلته بودوباش لري اوسیږي چې د افغانستان د نورو مهاجرینو په شان یو شان مشکلات یو شان د ژوند شرایط لري نو دغه نن ورځ دغه اتحادات چې د افغانستان د ټولو ملتونو په سرنوشت پورې اړه لري او د ټولو ملتونو د مشکلاتو د حل لپاره هر هغه چا چې دا اقدام کړه او دا ابتکار کړ ده ډېر پر ځای او د مشکلاتو حل یوازې او یوازې په یووالي او په اتفاق او په اتحاد کې وینم دا چې نن د مختلفو ملتونو قومونو او مختلفو سیاسي او اجتماعي سازمانونو د ټولو افغانانو په جمله کې دلته راټول شوي یو او زه شخصا دغې ته هرکلی او فکر کوم چې د تیر شویو انفرادي اتحادیو سازمانونو نه به دغه په یوه اتحاد په یوه اتفاق کې د ټولو یووالی په یو منظم شکل سره د ټولو مشکلاتو د حل لپاره یوه کلي وولم انشاءالله چې په دغه کار کې موږ تاسو په صداقت او پوره ایماندارۍ سره راټول شو بدون د شخصي ګټو څخه خپل اجتماعي ګټو ته ترجیح ورکړو انشاءالله خپلو هدفو ته به ورسېږو ځوانان او ماشومان به د مکتبونو د تحصیل زمینه مساعده شي ورته او هر هغه مشکل چې افغاني مهاجرو دپاره دلته موجود دي موږ تاسو کولی شو چې په یوه اتفاق سره د هغوی د حل لپاره له مربوطه مقاماتو او د نورو سره په یوه ځای د حل لپاره لارې راولټوو په لحاظه هیله ده چې په پوره ایماندارۍ سره د دغې اتحادیې په تقویه کولو او پر مخ بیولو کې د زړه له کومې خولې وباسو وسلام ستاسو له محترم ویچار سنگ نه مننه کوم حال از محترم تمیم اخلاص تقاضا به عمل میاد تا گفتنیایی که داره خدمت دوستا تقدیم کنند. از ما خب 20 صفحه از خدا کنه